زموږ د اتوار شپه او د حالي ورځ سپیشل پروګرام یې زموږ هر ځل تاسو کوم پروګرام ګورئ ډېر زیات سپیشل پروګرام وي او بل دا چې ډېر زیات د خوند پروګرام وي ځکه چې پروګرام د خپلې خبرې او پای کې موږ خپلې خبرې کوو خپلو مېلمنو سره خبرې کوو کوم چې زموږ ډېر معزز مېلمانه وي خو نن ما سره داسې مېلمانه دي چې تاسو په سکرین باندې بار بار هغوی نه د هغوی چې کوم کوششونه دي په علاقه کې په تاڼه تحصیل کې کوم ځای کې تاسو ګورئ هغوی ډېر زیات کوششونه کوي خلکو سره منډې تړلې وهي د پاټو نه علاوه هم که تاسو ګورئ د هغوی ډېر زیاتې منډې تړلې دي هغوی سره خبرې کوو زما سره زما کوم مېلمه دی چې زیات خلکو فرمایش و ارشاد علي ګل آباد چې پاکستان تحریک انصاف تحصیل تنګي صدر دی ارشاد صاحب تاسو ته خپل پروګرام کې ښکلی وي مهرباني موږ سره زموږ بل مشر زه وایم چې صحابیانو ملګرو د هغوی ټولو مشر سینیر او بیا د جمعیت علماء اسلام مرکزي مجلس چې هغوی کوم دغه دی د هغه زموږ سره حنیف الله حسد صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې ښکلی وو بالکل جی تاسو پروګرام ګورئ خپلې خبرې تاسو موږ سره په دې کم نمبر چې تاسو مخامخ کاري په دې باندې تاسو موږ سره رابطه هم کولی شئ او پروګرام کې تاسو موږ سره خپلې خبرې هم شریکولی شئ زموږ نننۍ موضوع تاسو سترګو وړاندې ده چې د ملک حالات په کوم طرف باندې روان دي دا به هم خبرې کوو ارشاد علي ګل آباد صاحب تاسو ته وړاندې په خپل پروګرام کې هرکلی وي چې تاسو موږ ډېر قیمتي ټایم راکړو مهرباني پروګرامونه هم تاسو امید دي تاسو زموږ پروګرامونه به هم ګورئ په نظر به راځي پروګرام حوالې سره شنغر حوالې سره څه ویل غواړم بدات وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم صدیق صاحب اول خو تاسو ډیره مهرباني چې تاسو موږ له موقع راکړه دا پروګرام خپل خبرو کې او صدیق بھائی زه خو ته چې کوم وخت کې زموږ شیرپو چې کوم ملګري احسان شیرپو صاحب زه هغه وخت ته ورکوټې وي او هغه وخت موږ ته موږ پوهېږو او ستا هلې ځلې موږ ته پته صحافت حوالې سره چې کوم دی ته لګې خپل سټډي هم کې او لګې چې کوم دی هلې ځلې کې نو ستاسو پروګرام زه ګورم زه ښایسته پروګرام دی علاقې حوالې سره وي او د تنګي چې تحصیل تنګي بلکې ډسټرکټ چهارده کې چې کوم دی ډېر خلک چې کوم دی ستا فالوور دي ستا پروګرام ګوري او ښایسته پروګرام دی انشاءالله کوشش کوم انشاءالله مخ پر وړاندې مهرباني خبرې وکړو حاجي صاحب تاسو نه هم تاسو چونکې په سکرین باندې ډېر زیات نه راځئ زموږ پروګرام ته تاسو ډېر ټایمونه وشو نه وي راغلی څه وایي پروګرام د حوالې سره په سټارټ کې بسم الله الرحمن الرحیم زما کشر په مختصر الفاظو کې ستاسو او ستاسو د ادارې کوم صفات چې بیان کړل نو هغه لایق تحسین دي زه راځم تاسو سره په سکرین یا نه راځم خو دا یو حقیقت دی چې د تحصیلي تنګي دپاره ستاسو هلې ځلې ستاسو کوششونه دا هر چاته معلوم دي او دې موقع باندې به چې مخکې موږ هم یو پروګرام بل ځای کړی احسان شیرپو صاحب چې کوم دی نو هغه بلکل ژوندی و حیات و دې وخت کې چې موږ دا پروګرام کو لیټ دی خو هغوی شهید کړي شوي دي الله رب العالمین دې د هغه مغفرت نصیب کړي هغه هم یو داسې کردار و چې هغه د روز روشن شانتې ښکاره دی او د تحصیلي تنګي دپاره د دې د مسایل حل کېدو دپاره د تحصیلي تنګي د مسایل ایڈمنسټریشن ته یا ایڈمنسټریټر ته مخې ته کېښودلو کې ستاسو یو اهم کردار دی هغه موږ تحسین پیش کړو ډېر مننه جي حاجي صاحب حوالې صاحب د حوالې صاحب خبرې کوو ارشاد علي ګل آباد صاحب ناست دی زموږ د سعودي عرب دوبۍ څومره بهر مالک څومره ملګري دي هغوی ډېر زیات انتظار و پروګرام ته او ارشاد صاحب پروګرام خپلې خبرې زموږ مسافرونه ډېر په شوق باندې ګوري او بیا چې نن کله ما کیپشن ورکړ پروګرام پوسټ مو کو چې پروګرام به د پی ټي آی او د جے یو آی زه به دې خبره زه د پاکستان تحریک انصاف څومره ملګري دي خفه کېږئ به نه خو په پی ټي آی کې بیا ارشاد ګل آباد صاحب ما سره ناست دی خو که ما سره ناست نو دا خبره بیا ما کوله چې دوی شانتې په پی ټي آی کې دوی شانتې ما نه یې لیدلې ځکه چې زما خیال چېرته هم چا سره خبرې کوي نه هغه به تا سره د خپل سیټ خبره کوي خو په دوی کې واحد دا یو څیز مو وکته چې هغه څیز پکې دی کوم چې په یو لیډر کې وي کوم چې یو کشر په خبره په یولي په هغه څیز په دې کې شته او زیات خلکه تاسو ګورئ د ټولو پاټو خلکه به د یو بل پاټو والا سره نه لګي خو زه یم چې واحد ارشاد ګل آباد دی
چې د هر چا سره لګي او ټول باټو او سناس پاسي ارشاد صاحب دا خو بس تاسو ډېر زیات خلکو لپاره بل زموږ په دې باندې په خپله بهر کوو چې په پی ټي آی کې داسې کسان شته دای خواهی صاحب هم خبرې کوو خو چونکې نننۍ زموږ کومه موضوع ده چې د ملک حالات په کوم طرف روان دي تاسو وګورئ نو بیا خو نن بیا یو سمري جاري شوې د پیټرول په حوالې سره ګرانۍ طرف ته په کوم نظر چې دغې ته ګورئ یاره وروره دا کوم چې ګورنمنټ زموږ روان دی تقریبا 6 منت وشو 6 منت وشو او تاسو ته پته ده چې کوم نوی ګورنمنټ راځي صحیح نو هغې سره چې کوم دی مهنګایي راځي د هغې څه وجې وي که تاسو وګورئ د کوم وخت نه 40 سال نه یا 45 سال نه 2-3 څلور پارټۍ دي په ملک کې د هغوی چې کوم دی حکومت وي یو په حکومت کې بل چې کوم دی پوزیشن کې صحیح نو هغوی یو بل لپاره چې کوم دی داسې حالات پرېږدي چې راتلونکي 15 کاله هغه چې کوم دی سروالې بروالي او بیا راتلونکي چې کوم ټنۍ وري چې هغې کې د ده پرفارمنس ویک وي چې یاره د هر څه بیا راتلونکي ګورنمنټ بیا زما شي تاسو که تاسو وګورئ د 2008 کې کله چې د پیپل پارټۍ ګورنمنټ نو راغلی نو هغه وخت کې په ملک کې د پاکستان مسلم لیگ قاب حکومت و په کې پی کې چې کوم دی د متحده مجلس عمل حکومت و نو هغې نه بعد چې کوم ګورنمنټ راغی د این پی نو هغوی سره چې کوم دی که تاسو خیال کړي ناګهانه لوډ شیډینګ هم شروع شو ګراني هم شروع شوه ډالر چې کوم دی 90 کراس کو پټرول چې کوم دی هغه وخت 100 کراس کړو دا ټول څیزونه چې کوم دی دا کنټینیوسلی چلیږي پاکستان کې اصل دلته کې داسې تاسو وګورئ زما خیال زیات زه به ووایم چې د پاکستان تحریک انصاف خپل کم کسانو خپل کم کارکنانو هغوی خو هم دا چغې نن سبا شروع کړي چې یاره مهنګایي موږ ته ګرانه شوې ده بېروزګاري زیاته شوې ده زه وایم چې دا خو اثر په ټول هر چا باندې پروت دی یاره چې اثر خو چې په ټوله پروت دی خو یاره چې کله یو ریولوشن راځي یو انقلاب راځي نو په کې قوم به سخته تیری قوم به چې کوم دی دې وخت کې د مهنګایۍ زور دی او که د بېروزګارۍ زور دی که تاسو وګورئ زمونږ چې کوم دې وخت کې مونږ جنګي حالاتو کې الریډي ستا په ملک باندې چې کوم دی انډیا ورلډ چې اټیک پیو کې هغه خپل کو الیکشن دپاره کوي یا خپل سیاسي دغه دپاره کوي خو الریډي ستا ملک چې کوم دی بېګانه بل بېګانه تاسو کتلي په ټول تنګي کې چې کوم دی خلک دغه وجره جزونه الوتل نو ملکي جنګي صورتحال هم دی دې وخت چې کوم دی ته به دفاع دپاره هم بجټ ورکوې الریډي د دې نه مخکې چې کوم ګورنمنټ و هغه کرپټ و هغوی خزانې خالي پرېښې وې ډالر چې کوم دی الریډي هغوی چې کوم دی یو لابینګ دی چې څوک هم راشي حکومت ته نه هغه دا خبره کوي چې خزانه مکمل خالي ده او مهنګایي تیر شوې وه اوس دا مسلې جوړېږي زه هم دا خو یو کامن خبره نه راځي یاره چې کامن خبره خو ځکه راځي تا نه مخکې تاسو ته ما وویل چې کوم حکومت کرنټ حکومت دی هغه راتلونکي حکومت ته چې کوم دی دغه پرېږدي دا که داسې حالاتو ته پرېږدي هغه ته پته چې 15 کاله چې کوم دی ما پرفارمنس صحیح ونه کړل بدامني او ملک کې لوډ شیډینګ ملک کې بېروزګاري ملک کې نو هغوی کوم حکومت چې تېرېږي ختمېږي هغه ټایم کې دومره ګراني زما په خیال نه وي څومره چې کله بل سټارټ شي ګراني زیات نو یو زه تاسو خبره کوم جي چې کله اوس دا چې د ناظمین ختمېږي که نه جي فنډ یې الریډي ایشو شو دوی کارونه شروع کړل داسې کله دغه د کېږي د حکومت کله ختمېږي نو هغوی حکومت وي نو هغوی چې کوم دی فنډونه شروع کړي هغوی ترقیاتي کارونه شروع کړي چې کوم اویلیبل سورسز وي هغه ټول هغوی یوټیلایز کړي او د ځانه چې کوم دی تاسو ان پی ګورنمنټ کتلي وي دومره افتاګانې به ډیلي کېدې که نه چې روزانه بلونه د پاس کېدله که تاسو وګورئ پیپل پارټۍ چې کوم دور و په یې کې روزانه به چې کوم دی قانونونه پاس کېدل دا 15 کاله دوی خو د اخري میاشت دوه که چې کوم دی روزانه به قانونونه هم پاس کېدل روزانه به چې کوم دی تداګانې هم کېدې نو دا څه وي دا راتلونکي چې کوم ګورنمنټ وي هغه ته چیلنجز پرېږدي چې هغه چې کوم دی په دلدل کې ګیر شي 15 کاله بعد چې کوم دی زه بیا عوامو ته وایم چې را زما ګورنمنټ کې دا و دوی ګورنمنټ کوي نو دا خبره چې کوم دی دغه وي خو دې ځل واحد چې کوم دی داسې یو سیسټم دی چې یو نوی سوچ راغلی دی او یو نوی عزم راغلی دی یو نوی پارټي راغلی ده د هغوی دا سوچ دی چې انشاءالله راتلونکي چې کوم وخت دی اب موږ راتلونکي ګورنمنټ ته او انشاءالله زه دا وایم په دې ځای ده چې انشاءالله راتلونکي ګورنمنټ هم د پی ټي آی وي ځکه چې پاکستان د تحریک انصاف د ځوانانو پارټي ده ځوانان تعلیم یافته ځوانان د ملک سره مخلص دي د قوم سره مخلص دي هر ملک چې کوم دی انقلاب راغلی دی قوم سخت راکړی ده قوم چې کوم دی میاشتې 2 میاشتې کالي انشاءالله د دې سختونو به چې کوم دی ورو ورو چې کوم تاسو به ګورئ ملکي حالات باندې دنیوي حالات باندې ستا ملک چې کوم دی دې وخت کې اوسه پورې ستا ملک ځان لو تاسو بچا چې کوم دی ټریډ نه کوو تاسو بچا خبرې نه کولې چې کله زموږ شپږ میاشتې کې څه چلو شو چې انډیا ځان له شوه او پاکستان ته چې کوم دی کو چاینا دی کو سعودي عرب دی کو ایران دایره روان دی پوه شولې امریکا چې کوم دی تاسو سلام کوي تاسو سجیشن غواړي افغانستان کې چې کوم دی تاسو فیور غواړي چې اوسه پورې چې کوم دی تاسو به کتل ډو مور
کله چې زموږ لیډر راغلی موږ ته ویلي چې نو مور. اوس امریکا چې کوم دی د پاکستان د عمران خان چې کوم دی د هغه په خوله باندې به ان شاء الله په افغانستان کې وي کوپار ځای کې وي ان شاء الله. اوس په پاکستاني قوم چې کوم دی د په عزت سره ژوند تیری پاکستاني قوم ته ان شاء الله عزت ملاويږي ګرانی به وي لږه سخته به وي ان شاء الله سخته برداشت کو د خیره. بالکل څومره کتونکي وخت موږ ګڼ شمېر ملګري ګوري هغوی ته به دا ووایم چې ارشاد علي صاحب کومه خبره کوي چې قوم به سخته برداشت کوي دا خبرې ډېرې زیاتې کېږي. تاسو په اخبارونو باندې خاص کر سوشل میډیا دې سایټ باندې ګورئ دا به هم ګورو. موږ سره دې وخت کې محمد زید ضیا هغوی هم جوین کړو. مهرباني زید جان عبید خان ټولو ته سلامونه وعلیکم السلام. ستاسو ډېر مننه جانزیب خان ستاسو چې ډېره مننه. زاهد الله مندري د نصرت نه مونږ ګوري چې ستاسو ډېره مننه. فواد علي ستاسو چې ډېره مننه. محمد بلال تکرار الدین خان محمد اسف اینڈ فواد علي جوائنٹ سعودي عرب نه تاسو مونږ چې ګورئ ډېره مننه ستاسو چې او تل خوشحاله او آباد اوسئ. ستاسو لپاره مونږ سپیشل دعاګانې کوو. تاسو مونږ دپاره دعاګانې کوئ چې موږ هم الله تعالی کامیاب کړي او په ملک کې یو ښکلی نظام قایم شي. خبرې به جدای سره کوو خو ساحل محمد حقیقي جے یو آئی زنده باد او پی ټي آئی زنده باد. مهرباني دي ټول څوک جے یو آئی او څوک پی ټي آئی او مونږ میډیا ورته خور څوک زنده باد نو وي خو خیر دی دا خبرې به هم ډسکس کوو. اسرار علي پی ټي آئی زنده باد جی مهرباني ستاسو هم جی او فواد مهرباني جی ستاسو هم خبرې به پکې ډسکس کوو. ملک پاک تکرار الدین یا سرکاش ډېر ملګري مونږ ګوري. محمد اسرائیل محمد اسف پیر اکبر ټول سره چې ستاسو کمنټس څومره اکثر دا کمنټس دا به ما ځکه بیان کړم چې اکثر پروګرام ختم شي اینډ کې بیا ملګري ګیلې کوي زموږ کمنټس تاسو نه وایئ مونږ لایک وغیره څه ملګري داسې چې خپلې خبرې نشي کولی بیا به کمنټس کې کوي که کمنټس کې هم څوک څه ویل غواړئ نه بالکل ویل شي خبرې به کوو. اجي صاحب ستاسو طرف ته به راځو. حنیف الله صاحب ملک حالات تاسو ګورئ په کوم طرف تاسو په نظر کې په کوم طرف باندې روان دي څه ویل غواړئ په دې هکله باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستا د سوال جواب نه وړاندې کوم چې ملک دننه یا ملک نه بار کوم ملګري دا پروګرام ګوري هغوی ته دواړه لاسه سلام. او کوم چې بار دی دلته دی الله رب العالمین دی د بار مرګرو ته د خپل وطن سبب جوړ کړي او خوشحاله ژوند دی پې دلته خپل ملک کې تیر کړي. آمین. ما سره د ما دا کشر ناست دی او دا یو حقیقت دی چې ارشاد جان څنګه چې نجی خبرو کې تاسو صدیق صاحب ووایي چې دا یو شریف انسان دی دا حقیقت دی چې دا شریف انسان دی. ما او ارشاد خان چې دلته ناست یو نو دا انیف الله حسرت او ارشاد نه دی. صحیح. دا دوه نظریې دلته ناست دي. یو د پی ټي آئی نظریه ده یو د جمعیت العلماء اسلام نظریه ده. صحیح. نو هغه کم ملګري چې دا ګوري نو د جمعیت العلماء اسلام په نظریه کې او د پی ټي آئی په نظریه کې د ځمکې او د اسمان فرق دی. صحیح. راځو ملکي حالات سوال ته وکړو د ما ورور د هغې جواب درکړو هغه سوال دی په ما وکړو. دا درو خبره ده چې کوم حکومتونه ماضي ته ځي ملک له بحران نه ورکوي دغه حکومتونه دغه حکمرانان لکه څنګه چې بقول د دوی دغه دوه سیاسي پارټۍ دي او دغه په ملک باندې مسلط دي خو بیا هم دغه دوه سیاسي جماعتونه د الیکشن په ذریعه باندې راځي. او که تاسو ته معلومه وي نو په پاکستان باندې که تعداد شمیره وکړي نو په پاکستان باندې فوجي آمرانو د جمهوري قوتونو نه زیات حکومت کړی دی. نو جمهوري حکومت هغه جدا پالیسی ده د فوجي آمرانو پالیسی جدا ده. جی سو کو کم ځای نه سوال غواړي خیر دی جی سوال غواړي جی موضوع چې لا یو راکې مګنا تاسو کومه ارشاد ته نو جی جی आवाज راځي بل आवाज تاسو باندې کنده आवाज بل غواړي جمهوری حکومت आवाज بند کما
بند کو جی ها جی سوال غواړي چې پروګرام کې خپل خبرې ارشاد صاحب ناشته او حنیف الله حضرت صاحب ناشته ها جی دوانو طرح زما جی مهرباني جی کوشش کوئ چې څوک څومره مرګي چې موږ ته کال کوي نه خپل موبایل یا ټي وي چینل چې کوم دی تاسو هغه اواز دې بالکل بندوي هغې نه بس چې موږ ته کال کوي او بل چا ته متوجه کېږي موږ ته متوجه کېږي چې موږ ته کال کوي نو موږ سره بیا خپل خبرې هیڅ خبرې به تاسو جاري ساتئ. نو د نظریې په حواله باندې زمونږ اړوان دي تحریک انصاف، مسلم لیگ او پیپلز پارټي جی یا د جمعیت العلماء اسلام نه علاوه چې ملکی سیاست کې څومره لیبرل او سیکولر جماعتونه دي موږ ته یو شان ښکاري. صحیح. تاسو ته معلومه ده چې کله هم په پاکستان کې په آئین کې په اسمبلی کې جی چرته هم د اسلامي جی نقطه راغلی ده صحیح. نو هغې باندې همدغه سیاسي قوتونه لیبرل یا سیکولر دغه متحد وي او هغې باندې جمعیت العلماء اسلام موقف ځان لوي. صحیح. اگر چې د دې نه اړوان مسلم لیگ ګورنمنټ جی مسلم لیگ ګورنمنټ سره د جمعیت العلماء اسلام جی اتحاد هم هو صحیح. لیکن کله به چې خبره راغله او هغه به د دین خلاف وه جی نو هغه سره به همدغه مخالف سیاسي قوتونه ولاړو په پارلیمنت کې به جمعیت العلماء اسلام ځان له د اسلامي نظام یا د اسلامي نکاتو تحفظ جمعیت العلماء اسلام ځان له کوو. صحیح. نو په دې نقطه کې موږ ته ټولې باټۍ برابر دي. جی خو دا غلطه خبره ده چې کوم حکمران هغه حکومت پرېږدي جی نو تاسو نه دا تپوس کوم چې هر هغه سیاسي ورکر چې هغه په میدان کې سیاست کوي صحیح. نو هغه سیاست دې جوګې لکوي چې هغه وایي چې په دې عوامو کې د زه مقبول شم. صحیح. ارشاد خان دلته ناست دی. ارشاد خان چې دلته دا پروګرام کوي دلته چې دې څه وینا کوي دلته چې دې د پی ټی آی کومه مرسته کوي او کوم پروګرام وړاندې کوي نو د ذهن کې دا ده چې زه د لومبي د پی ټی آی په کارکنانو کې مقبول شمه صحیح. بیا د په عوامو کې مقبول شمه. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک او د کوم ځای نه سوال غواړئ؟ تمام د تنګي تحصیل ما په دې زمانه سبا پاتې کېږم اسلام آباد کې زما د ارشاد په یو کوشن دی. جی وی سابق د جمعیت العلماء اسلام سره دی یو خبره کوي چې کوم حکومت تیر شي هغه د راروان حکومت ته مشکلات جوړوي. جی زه به د خپل کې ټي کې په لحاظ سره یو خبره وکړم چې کوم تیر حکومت چې کومه د پی ټی آی جی هغوی په ځان ته مشکلات کوي چې دا دومره مسلې د اوس په کې پی ټی آی کې صحیح یو بیا دې اوس پورې مکمل شول په یو کال کې صحیح څومره خرچه کې دا 100% د پیوا شول صحیح او په خبرن کاندر کو حکومت ورته بیا راغی کنه دا د مشکلات څه خبرې کوي جی بتاوي. نمبر 1 جی हाँ जी नंबर 1 خبرې جی شارټ کوي. ها नंबर 1 دا به کوشن شو. ها جی नंबर 2 جی د مخکې د وفاقي حکومت خبر به بي کوي کنه چې دا په ځاتن نشته کې زه خپل ځاني وفاق کې اسلام آباد کې چې ما ته څو ورځې د خپل ما کې شوې دي نو مزدور لحاظ سره خبره کوم واکې په ځکه سره خبره کوم دا یو مزدور لحاظ سره خبره کوم دا موږ ته مخکې حکومت کې مثال نو ها جی دا ولې راځي په تاسو نه څه هر یو څه په دوه ناسو ګرانګي راځه جی دغه نو یې یاد ولې کنه په لږه د پرمختګ تدبیر راولو نو نه اته موږ شروع ده صحیح په جواب نظر تاسو ته ځدر باندې صحیح د دې کو خبر جواب به ما درای ټیک چې ډیره مننه خوشاله شئ مهرباني او بالکل چې تاسو کال کول ډیره زیات مننه کوشش کوئ چې څومره کال رسټي موږ ته راځي کوشش دا کوي چې خبره په لنډ الفاظو کې کوي ځکه کال ډیر زیات راځي بیا اکثر خلک ګیلې کوي چې د موږ کال تاسو نه اټینډ کوي هیڅ تاسو خپل نو زما خبره هم دغه وه چې د رول پکې دغه سوال مو کو دا زما د خبرې نور هم تایید وشو. صحیح حکومتونه موجوده حکومت ځان له مشکلات په خپله پیدا کړي دي. صحیح ګرانۍ ته وګوره مخکې خو دوی چې کوم دی نو د ډالر قیمت ته وګوره جی ډالر قیمت اوس را روان تقریبا په نن به یو پیس کته ایکسپریس اخبار کې غالبا جی چې را روان 10 ورځو کې یا 20 ورځو کې جی د مهنګای یو بل طوفان را روان دی. صحیح ولې چې دوی آی ایم ایف لا روان دي جی نو چې کله آی ایم ایف لا لاړ شي د هغوی خپل شرایط دي. صحیح 84 کې یا 90 کې بېنظیره وزیر اعظم وه
जी مولانا فضل الرحمن صاحب سوال جواب کو سو کسانې را تیار کړل چې هغوی راغله سخاکوټ کې هغوی صحیح ناستو لاړو دلته کې ناستو وی چې د بې نظري حکومت ختمیږي جی موږ ته تپوس وکړو چې جی ولې وی چې IMF هغې سره شرایط دي جی چې ته به موږ تاله به امداد درکو په دې شرایطو باندې صحیح او د IMF یا د مغربي دنیا جی په مسلمانانو ملکونو کې یا په مسلمانانو باندې صحیح کم شرایط لګئی جی لومبی هغه دا دی چې خوردنوش هغه اشیاء چې هغه د انسان روزمره ضرورت دی صحیح د هغې ګرانه صحیح جی کال طرف ته ځو السلام علیکم السلام علیکم صدیق بھائی وعلیکم السلام جی څوک او د کوم ځای ملک توصیف زاهد خبره کوم د څنګه برابر توصیف زاهد صاحب پروګرام کې داخل کړی مهرباني څنګه لري موږ خو حضرت صاحب ته د ارشاد ته سلامونه زموږ وعلیکم السلام قدرمن ها بل ما خو تاسو د درې پروګرامونو کتل عمدت په پکې دا خبره په کمپلینټ بورډ خاص کر چې نن سبا چې حکومت د ارشاد دوی ته دا خواص کوم خاص کر زموږ اورور نه د شاداب کارونه نه واره تقریبا بالکل چې په تاثیر پورې بلکې صحیح نو ما یاره چې ته موږ دا خواص کوو چې مې پی اس اف سره خبرو کې موږ ته ادارو فکر شوی چې دا پروګرام د څنګه د مسایلو لپاره د دې لپاره خدا څو د 400 نو یاره نه خو څه نشي راځي کنه دا ارشاد ته دي کوم چې د دې مشران دي چې تاسو خاص کوم چې د دوی سره خبرو ٹھیک شي جی مهرباني جی ډیر مننه ٹھیک شي مهرباني ملک توصیف زاهد صاحب زموږ ډیر ریګولر کالر دي جی حسد صاحب جی نو هغه دغه پروګرام چې را روان دی کم قوم چې انقلاب راولي جی دغه قوم ته مسایل روان دي صحیح هر هغه قوم انقلاب نه دی راوستی صحیح. کم ته چې مسایل دي صحیح که د نن نه مخکې وګورې که د پیپلز پارټي ګورنمنټ راغلی دی که یا د مسلم لیګ ګورنمنټ راغلی یا نوم یې نه اخلو د دې نه مخکې چې هر څومره ګورنمنټ راغلی دي صحیح خو دا نننۍ ورځ دا ثابتوي چې د PTI موجوده ګورنمنټ کې صحیح عوامو باندې کم بوج راغلی دی جی نو دا قوم جوړ دی ته دی صحیح چې د PTI خلاف به دوی ډېر زر یو مضبوط انقلاب شروع کوي او هغه ځکه چې تا د قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن ملن مارچ وکتل صحیح کراچۍ نه تر دا خیبره پورې صحیح چې په لکونو خلک هغې کې شرکت کوي او دغه شرکت کثرت سره جی دا موجوده د تحریک انصاف په ګورنمنټ باندې عدم اعتماد دی او د عوامو چې کم دین دا اظهار دی چې موجوده د PTI حکومت د عوامي مسایلو حل کېدو کې ناکام شوی دی صحیح بالکل جی حسن صاحب دا خبرې کو شاه علی ګل آباد صاحب لومبي خو دا به وایم چې کالرز کم راځي تاسو حق کې راځي تاسو ته پوښتنه کوي چې تاسو حکومت دی دا سایت باندې خبره کوي شاداب کولې توصیف زاهد ته کوم روډ خبر وکړه نه هوی ته هم دا وایم چې دوی ته موږ بار بار جی ویلې دي د مخکې سره حق صاحب ناستو تاسو کال کړو هغه هم ویلې دي هغه هم خبره ام پی ایس ته رسیدلې ده MNA صاحب ته او دوی ته هم چې تاسو درخواست وړاندې کوو چې سوال غواړي بدغه باندې موجود کې بل کالر چې اسلام آباد زموږ سره کم راغلو هغه هم تاسو وره دي سوال غواړي اول خو دا کم چې شاداب کولنه خبره ده په دې خبره کوم توصیف زاهد صاحب جی د دې زمونږ MNA صاحب ته څنګه فند ملوشي جی ان شاء الله دا به کوم سی جی فند بکله ملایي یره ما بخلش بس خبره شوی ده بس نجي MNA صاحب جی ان شاء الله شوی دی ولا ترانسفر شوی نه ان شاء الله MNA صاحب خبره کړې ده دا یو غټه پروجیکټ دا کوم د 6 کروڑ روپو پروجیکټ دی دا موږ ته پته ده دغه ور سره موږ ډسکس کړو دلته یو سټرایک شو بیا نسالي چې ماتلو اول ته موږ چې کوم دی ایکسنسر ډسکس کړو چاندا موږ ټول او جی نو دا د KPH سره چې کوم دی دغه دی او ان شاء الله دا خو ان شاء الله دا پریورټی د پتنګي کې کوم دی MNA صاحب برډوم به دا کار کوي اسی جی پندونه خو زما خې ته ډېر ټیم نه ملو شته ما خو اسی اندازه تم کله ملاویږي خلک به انتظار 1 منث اندر به ملو شي ان شاء الله میاش کې بس بیا د خپل سرکاري پروسیجر چې کوم ټینډر کیږي نه خبم کوم پنځه میاش پیغام ملي ځکه چې تاسو په دغه سرکاري یو پروسیجر دی په هغه حکومت ختمېدو کې یا نه ان شاء الله په دې کار کې ان شاء الله کیږي ان شاء الله او خو لکه سرکاري چې کوم دغه فند برازي بیا ټینډر کیږي یا په فند بہت شو کیږي نه غنه بعد چې کوم دی ته غوډې شنو پته نه ټیکادار حضرت بډې پته لګي بل چې کوم دی ملګری خبرو کړه چې را دینه مخ کدم حکومت نو کې مونیټرینګ سیستم خو چې کوم دی وفاقي حکومت جوړي مونیټرینګ سیستم خو تعالی چې کوم صوبایي حکومت نه جوړي مونیټرینګ سیستم جوړي سټیټ بانک چې کوم دی وفاق سره اساق ډار چې کوم دی هغه ته چې کوم دی خلکو تاسو په حساب وته $100 به وته وي بل زما کاکا چې کوم دی خبرو کړه
چیرې تیر شوی چې کوم دی ګورنمنت کې دا IMF دا خبره چې کوم دی وکړه سوري نو IMF چې کوم دی دا په بزل پاکستان ته کې نه ځي اسی جی یو منټ زما خبره وکړه یو منټ زه خبره ته کوم چې کنه د ریپل پارټي دور کې تللی دي صحیح هغه کې دوه سره پړنرانو دوی ملګرتیا کړې ده د نمخ کې دور کې تللی دي دوه ځله تللی دي دوی ملګرتیا کړې ده کو دا خور د نوش پسینو ما ټیکسونه کې تللی دي کو دا شنو یکدم ګران شي دا خو سلولي ګریجوالي ګران شي دي کنه سو پورې چې IMF چې کم دی IMF تو سود ورکې په پیسو باندې سود ورکې نو خامخا به چې کوم استعمال کې مهنګای راځي سا اپراتزر به زیاتیږي پوښلې ځکه چې د لوټ په شای لیکلي حامل هاذا کو مطالبه پر ادا کرے گا تاسو سونه نشته تب چې کوم نوټونه چاپ کې تب سکه ستایو دغه شی ودی تب چې کوم دی ډالر صاحب چې کوم دی روپیا قدر بر غورځيږي ستا چې روپیا قدر غورځيږي ډالر ریال یورو دا غون بخیږي دا ټول بخیږي دا څنګه چې لکه یو ډالر بدهږي نو دا د چیرې دا سیستم چې کوم دی کومنګ زو نو موږ ولې زو ولی عمران خان چې کوم دی په دې پیسو یې شي کړی دا موږ چې کوم دی ولی موږ ته ایزولوډ شي ودی 15 کال حکومت تر شوی دی کنه 15 کال د نور NPO حکومت ته شو ولی موږ ته ایزولوډ شي ودی موږ سره جزونه دي موږ سره ګاډي دي موږ نو کرے خرڅ کړی دي موږ ترانسفر چاله په پیسو کړی دي نه موږ هیڅ نو کړی دشا یو منټ جی موږ به چاله کارونه نه کړی خو موږ د عوامو حق نه ولې ځکه عوامو اعتماد وکړو او بل د الیکشن 35 سیټ راکړو د 70 سیټ راکړو او راتلونکي ځل لري راتلونکي ځل به وایم چې راځي 10 دغه وي اوس هم چې کوم دی موږ ته ټوله پټه وځي شي دي ولې سره اوس هم راځي شي دي او راتلونکي ځل دم ټوله مرچ کړي مرچ هم څه کړي چې دوی سږي منشور نشته دوی خپل منشور ورغښتلي دي پیپل پارټي روټي کپړه مکانه تخلي دغه سره سونه پیسې برآمد شوې درانی صاحب سره هغه سره درانی سره صحیح سیزلې دونه پیسې و سره نو دا خدا څخه خبرې دي کنه چې لکه دینو عوامو ته پته ده ګور عوام پوي دي عوامو ته دا پته ده چې ټیک ته مهنګای بم راځي لوډ شیډینګ بم وي هر څه وي خو چې ملک جی ملک د مشر نیت ته وګوري جی زموږ د مشر نیت صحیح دی او ان شاء الله د کم چې مخ کې پاټو والو دا غوینتونه خرابو هغه ځان د پاره سیاست کو موږ ځان د پاره نه کو موږ د قوم د پاره کو الله په ان شاء الله مولا د دې لمې تر کو او راتلونکي ان شاء الله مولا صحیح شاسه مهنګای خبره کیږي زیات تر خلک په دې باندې زیات غریب خلک تنګ دي زیات PTI څومره ورکړي اکثر تاسو کوم خپوي اول یاره نو ماته وي وزن تاسو وټ هم PTI ته ورکړي دي هغه خو اصل کې دا زموږ خلکو یا د عام خلکو د وټ پته نه لګي او د یو کس مثال تاسو پارټي نه دا خو سوال نه پیږي تاسو بل چلوټ ورکې هم PTI له ورکوي نه اکثر PTI ول تاسو بل کولې خپه یاره وی خپه باندې مجید نو چاته خو نه وتا ته وایم نو خدای زې نوم نه وایم یاره مونږ چې کوم وټ ورکړو مونږ ډیر په ورکړو چې یاره مونږ چې کوم کرب خلک دا غینه پیسې راواله او ملک کې مهنګای ختمه کوو بده ارزانی راواله او سہولت راواله نو هغه شی الټا شوی دی پیسې او ما پیسو پاتې دي بلکې د خلکو باندې ګرانی راو صحیح نه ټیکسونه ډکې زیات سوال خلکو وځي کې دا غني یره یو خبره کوم جی پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی دا ټول دی چې کوم سکور دی چې کوم تعداد دی هغه د 17 سال نه والا تر د 35 سال پورې دی زیات خلک چې کوم دي کنه موږ ټول 17 سال نه هغه چې کوم دی د هغه داسې چې هغه غریبانو خو چې کوم دی دا خیال چې موږ څنګه اوټ ورکو ډایرکټ په کوم دی عمران خان سره چې کوم د کور پیسې روړي یا به د پیسو باران شي او دا نه داسې نه و زموږ د مشر منشور دا چې موږ ته اقتدار ملو شي نو بیا به چې کومي موږ پالیسي جوړ کو صحیح پالیسي به جوړ کو پالیسي به چې کومي د ملک د مفاد لپاره د عوامو د مفاد لپاره وي د ایجوکیشن لپاره وي د صحت لپاره وي د ټول لپاره به دغه وي نو هغه کې چې کومي اب ټایم علي لاست ټایم چې کوم دی موږ وفاق سره د موږ روانو موږ د فنډ سي نه ملو شوی په صوبه کې بیا هم زموږ ریکارډونه بسو موږ چې کوم دی په ترانسفر باندې په دې شنو باندې موږ بالکل کرپشن نه کړي موږ ته قوم ځکه دغه کړي چې موږ لا نه کړي چې کوم محدود وسایل هغه استعمال کړي دي خو موږ لا نه کړي نو د څه چلو شو موږ چې کوم دی قوم بیا اختیار راکو ان شاء الله دا 15 کال دي ټیک تا ګرانی بمبي ارسبلی خو ګوري نیت په زموږ صحیح پوښلې عوام هم ګوري غریب پکې تباہ دي چې غریب تباہ تاسو ورواله زه سید جان یو خبره د کشر خبره وکړلې جی دی اوس دا خبره کوي کله چې الیکشن ته سټیج ته راووتل نو د دې د قائد خبرې تاسو اورېدلې دي زه به دا چلو کوم دا به چلو کوم په یو میاشت کې 90 دن کې دنه دا بکېږي صحیح او نن چې ته وایې چې د PTI کارکن هم دا خبرې کوي نن ټول عوام په دې باندې پیږي صحیح او د اوټ ورکول کېږي په ناره باندې او دا یو حقیقت دی چې تاریخ انصاف نوې راغی یو ناره ولګوله لکه څنګه ذوالفقار علي بټو چې راغلی او هغه روټي کپړه مکان یاد کړ
دلته دوی یو ناره او کامیاب شو. اسی چې یو خبره سه اټ کول واړم الیکشن د مخکې وځ خپل کتونکو ته وایم ما یو سروې کړی پاکستان تحریک انصاف یا څوک په چالو ټور کوي او چا پوزیشن خای تقریبا 70% شاید تاسو ما شرکت لري 70% پکې پی ټی آی و 30% پکې باقي ټولي پارټي وي. بالکل دومره سکوپ دا غي نه بس 100 دن حکومت باندې ما یو دا وکړه تقریبا چې 95% پکې پی ټی آی خلاف 5% پکې دا ترته زم چې دا خبره کی زه صدیق جان یو خبر کوم که په اسمبلی کې دنه دي که اسمبلی کې بار دي یعنی د دوی نواز شریف غل دی زرداری غل دی زه غل زما بل مرګري غل دی ما چې غل ما ثابت کم پیسې خوران ریکوري خوګه کنه من قوم نن پدې لګیا دی قوم د ټولو دا مطالبه ده چې من نواز شریف حمایتیان نه یو من د پاکستان حمایتیان یو من د پاکستان د قوم حمایتیان یو من پدې کې زه وایم دا د جمعیت الاسلام د کارکون په حیثیت چې من به حراج تحسین عمران خان ته پیش کو چې دې کوم کسانو ته غلوي چې په اربونو روپې نه ډالر اوي د ملک وړلې او بار کې غوډلې دي څومره وخت شو چې د لګیا دی راوړل صحیح د ما مقصد پیسې راوړل پاکستان ته ترقیاتی پروګرام ورکول دي د هغې نه د هغې مقابله کې څه شو 1 ارب روپے روزانه پاکستان بیخي بې بدې مقروضه ده 1 ارب روپے دا د دې سود راځي اوس چې کوم دی نو دوی هغه ناره نشي پوره کولی حالاتو ته وره د جنګ لبس د پیښور دغه څومره وخت شو پیښور نه څه جوړ شو مخکې به چې زه روان وم په 10 منټه کې به د موټر وین چې کوشو رسېدو اوس په الله باور وکړه که په ګنټه کې قصهخانې ته رسېدی شو صحیح څومره وخت شو یعنی هسې چې بي آر ټي خبره تاسو بالکل وکړه زما خیال چې دوی کوم دا خراب شوي دی دوی وزیر اعلی صاحب چې کوم هغوی هم په دې باندې افسوس اظهار کړی دی په بي آر ټي باندې زیات خلک په دې کې ملوث وو په کرپشن بدای کې هم خلکو په وزیر اعلی صاحب هم ویلي دي دای خبره باندې هم بدای به هم خبرې کوو حاجي صاحب تاسو خپله خبره جاري ساتئ نو زما مقصد د وینا دا دی چې اوس قوم په دې پیښ شو صحیح چې د تحریک انصاف څه منشور نه و بس راغی او کامیاب کړی تحریک انصاف له کامیابي هوټل دنیا پیدا کم میچور خلک چې دي اسی چې دی کې ولې کامیاب دوی چې خبره چې چار اوستي دي 17 to 35 پورې پی ټی آی د ټوله زیات ځوانان تاسو وګورئ پی ټی آی طرف ته اواز چي زیات خلک داسې دي چې کاوي وي را مونږ کار هم نه غواړو سم نه غواړو وزیر اعظم عمران خان غواړو داسې خلک به سم ډېر زیات سم شته او پارټي سپورټ کوي په دې باندې کار نشته جی دا یو ریکوست کوم چې دا خو داسې کار دی چې عقیدت وي صحیح لکه د جمعیت الاسلام د کارکنانو قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سره عقیدت جی صالح مسلمانان د هغوی نظریې سره تعلق دی صحیح پاکستان جمعیت الاسلام ناره جی هغې نارې سره نظریې سره تعلق دی نو ټیک ده داسې کسان لکه پاکستان کې لاړیان زموږ د نوجوان طبقې جی موږ سره خو نظام عقل د لړ میکالې نظام تعلیم دی که نه یار صحیح موږ ته د خپلو اسلافو تاریخ نشته صحیح که کله هم موږ ته د خپلو اسلافو تاریخ مخې ته راغی زه تاسو ته یو خبره وکړم چې د مسلمان نه علاوه څومره مذاهب چې دي د هغې ماشوم چې په کیجې کې داخل شي هغه چې دي لاست پوینټ ته لاړ شي د ډګري والي نو د سره سره مذهبي سبق هم دته شروع وي نو د ډګرۍ سره یو بهترین خپل مذهبي سکالر هم وي نو هغه په هغې خپل مذهب کې انتها پسند وي مسلمان چې دلته سبق شروع شي او د عصري علومو ته ځي د ډګري والي نو ډېر مثالونه شته چې موږ کوالیفاید کسانو ته ایجوکیټډ کسانو ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاریخ نه دی معلوم نو عقیدت په بنیاد باندې شته داسې کسان چې د انګلینډ کې لاړیانې خوښ دي د انډیا کې لاړیانې خوښ دي د پاکستان کې لاړیانې خوښ دي عقیدت یو جدا شی دی او د نظریې سره لګو جدا شی دی نو را روان دا زما یقین دی چې د تحریک انصاف نظریې سره هغه به عقیدت انشاءالله دی چامل بالکل جی زه یو خبره کوم جی کاکا خبر سره یو خبر جام تړم جی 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 د اسلامي لحاظ سره چې کوم کاکا خبره کوي کنه چیرې د فضل الرحمن صاحب خبره کوي د جمعیت العلماء اسلام خبره کوي
چیرې یو کس چې کوم دی د نظام سره چې کوم دی د اسلام د اسلافو خبر نه دی نو زه ستا سوال کوم د کاکا نه چې دا ولې نه خبر 1970 کې چې کوم دی یا 1972 کې زموږ پیدایش 84-85 دی خو دغه ماته یاد دی چې پدرمان صاحب والد صاحب چې کوم وکي وزیر اعلی دا وخت جمعیت علماء اسلام دغه د جی اوس پوری دوی ارګومنټ کی وی ارګ پیپل پارټي سره وی مشرف سره وی ښکارا په پټایو شنګ نه جی خو لکه ښکارا په پټه جی نون سره وی قاف سره وی کاپ سره مو چې کوم A to Z ته چې کوم نه MQM سره وي نو زه وایم چې رجی دا به څوک کوي تاسو خو اوټم د اسلام په نوم باندې تاسو خو چې کوم نظریه خدا کی زمین پر خدا کا نظام دی نو تاسو ما ته وایي په 15 کاله په KBK کې شو کنه چې خدا کی زمین پر خدا کا نظام راغلو شریعت ناپس شو تاسو اوس پر شریعت پر رسول خبرې کړې دي موږ ته خبره کو تاسو خپل تاریخ مو ګوره 15 کاله زموږ 15 کاله تاریخ مو ګوره چې د اسلام لپاره موږ ډېر کار ډېر زیات کړی دی خو تاسو زیات کړی دی 15 کال زموږ تېر شوي دي اوس د 5م کلاس ماشوم له ورشئ او هغه 15 د ستاسو چې کوم وخت کې کوم دوی یادوي د هغې ماسټر کس له ورشئ چې اسلام باندې کم یو کس ډېر پوه دی په ناظره باندې تاسو به ګورئ شته صحافي که نه نو پوهې که نه قانونونه پاس شوي دي کار په شروع دی په پرایمري سکول باندې په های سکول باندې د اسلام د پارټونو زیات کار چاو کو چې کوم دوی يهودي وي جی بالکل د يهودو کاسته کاکا خبره ختمه کوم ته د يهودو تاسو په نظریه ده کنه د اسلام د پارټونو غړکارا هو د اسلام د پاره چې کوم دی نه جی خیر تاسو یې کنه خبره وجره ولې د اسلام د پاره جی توکل جی اسلامي د ټول دنیا اسلامي لیډر څوک دی جی ټول اسلامي دنیا فخر اوس پچا کوي عمران خان باندې ولې کوي چې نر مسلمان دی او تکړه مسلمان دی دا ډیرو زمانه سوال وکړو جی د جمعیت الاسلام د نن پورې پالیسي په پاکستان کې دا نظام جی که تاسو ته یاد شي نو مولانا فضل الرحمن صاحب صدارتي میدان دی جی هغه کې تحریک انصاف خپل درو جی او هغه پیپلز پارټي خپل درو او هغه کې یو خبره داسې راغله چې دا وویل شو چې د مولانا فضل الرحمن بین الاقوامي سطح باندې بس صدر تسلیم نه کړي بین الاقوامي دنیا جی بار دنیا هغه وخت کې هم هغه ویو زه هم دا نن دی وخت کې وایم چې موږ دا بار بار وایو چې نن پورې زموږ ملک آزاد نه دی جی دا غلام دی موږ به هله آزاد قوم شو چې موږ خپلې فیصلې په خپل ملک په خپل قوم باندې مسلط کوو نو هغه قوم آزاد دي چې هغه خپلې فیصلې په خپله کوي پاکستان تر ننه پورې غلام ځکه دی چې پاکستان کې نن موجوده حکمران عمران خان دی لیکن د عمران خان فیصله په پاکستان باندې نه مسلط کېږي هغه فیصله مسلط کېږي چې کوم د بهر نه راځي او کېږي د اسلامي خبره دوی وکړله چې موږ ناظره په اسکولونو کې پروس کال جی دوی اعلان کړو پروس کال نه بل کال جی چې په پرایمري په های سکولونو کې به ناظره لازم وي صحیح ما ناظره سپاره مروړلې صحیح او ورولې غلې تاج والا چې ما سکولونو ته سوال جوابونه کړ څنګه چل دي وایي چې اته وینا شوی د نوټیفیکیشن نه دی شوی جی یعنی आवाज شوی دی لیکن نه د پوری په پرایمري په های سکولونو کې د ناظري پیریډ او ناظره نشته سر جی صاحب بالکل خپل نږدو علاقائی مسایل طرف ته به هم ځو زموږ په علاقې کې تنګي علاقه چا ستا دي باندې هم ډېر زیات مسایل دي صرف تنګي ځکه نه یادوم چې موږ د تنګي نه علاوه ډېر علاقې خلکو موږ ګوري او بیا رانه ګیلې خم کوي چې تاسو زموږ خبره نه کړه هر ځای چې خبرې وکړو کمنټس هم جی موږ ډېر زیات روان دي هغه به هم جی شمارو قاضي حامد علي حقانی دیوبندي هغه موږ ګوري چې مهرباني نوید خان بالکل جی تاسو خبره منو او علاقائی مسایل طرف ته جی راځو طاهر جان ولیج ناظم اخترآباد هغه جی موږ ګوري تاسو جی ډېر زیاته مننه خبرې جی په علاقائی مسایلو باندې کوو ډېر زیاتې خبرې دي مه اعتراضي او پروګرام زموږ یې خپلې خبرې دي څه ملګري وایي چې تاسو څنګه خبرې کوئ موږ خپلې خبرې دي او ګپ شپ دي دا زما مشران دي او زه دوی کشر یم او بس یو پلیټفارم جوړ کړی ځان ته او خپلې خبرې به تاسو سره ډسکس کوو د علاقائی مسایل وي یا د نور مسایل وي په هغې باندې چې خبرې کوو ډېر زیات ملګري موږ ګوري جی بلال زموږ یو تکړه ملګری دی سپورټس ارشاد صاحب تاسو نه سوال دی راوي چېرې په تنګي سپورټ سټیډیم ته ډېر زیات پنډونه راغلل او پنډونه به کوم څه غیبي کارونه پکې نه کېږي مسایل پکې ډېر زیات دي اوبه هم پکې نشته داسې نور ډېر مسایل دي چې اوبه خو چې کوم دی ما وایم په خپله جی هینډ پمپ لګېدی مشین نشته مشین هم نه ما غوښتی شته خو کار نه کوي
ځکه چې زه خپل د حقیقت مدیر د مسایل کې لګ هغه تاسو تاسو جی او بشتاري صاحب کارم کوي خو دوی چې په کوم طریقې دي هغه حساب نشته دوی کومه طریقې دي لکه دوی چې موږ ته نلکه راغلي یا همداسې اوبه خلکو ته راغلي براه راست خلکو ته اوبه وي یا پیچ ته چې اوبو سهولت وي یا ګراوند نه چار دیواري یا دي لکه ټول طریقې دي کوم سمج په ګراوند کې بکار سټیډیم کې دوی چې خوانه کې یو فندونه راځي د اصل جی د کم چې د زموږ د اړ تحصیل کې چې کوم د موږ د راتلونکي کوم تشویق ګورنمنت تشویق هغه یو اړ تحصیل کې چې کوم د یو سپورتس کمپلیکس جوړ کړی دی پاک ټو تروډ کې بي کې جی پای کې دام پکې شو د هغه نه بعد چې کوم دی د کې د باونډري وال خبره شوې ده خو تاسو په اړه پته لګي فندز کو راغلي دي نه یوټیلایز شوی نه دي خو ال چې کوم تحصیل کوم کونسلران دي اوس پکې لګي دي خپل حل ځل کوي او ان شاء الله چې کوم د ام پی اس فند ملو شي ان شاء الله باونډري والم په ګوشي د وبو خبره ده کړه خو خپل غوې ما د خپل جيب غشته دي موټر مې لغشته دي پیپ مې لغشته دي کوم نه لکه سره دي زه خپل سټیډیم ډېر زیات کم زما زیات مرګري کلی هم کوي مونږ غوړي وخت کې زیا جان مونږ ډېر زیات ګڼ شمېر مرګري ګوري ټول نمونه غشتل نشم معذرت غواړم دا غي مرګري مونږ ډېر ګوري خلک دا مسایل ډېر زیات بیانې چونکی تاسو ته کوم مسایل یاد کړته دي شاداب هغه تاسو چې ام پی اس بدا فند باندې مدو کی بل خلک دا خو یو سوال کوي چې امینه سیب لپاره دی ام پی اس لجلته کې څنګه کې دا یو دفتر وي دا مونږ بار بار مطالبه کړی دا چې هغه یو دفتر وي دلته خلک یو اعتراض ولا خواه کی او خلک چې کوم مسایل له حواله وروړي یو کې تاسو خبر کوم زمونږ ام پی اس چې کوم دی د دې علاقې دی د هر هفته په ځای ناستي جی دا امیر روز وی ناستوي امینه سیب چې کوم دی هر هفته په ورځ ناستوي او ټول تنګي خلک دلته دي اسی جی هغه تاسو خپل خبره کړې و الیکشن نمخ کې چې امینه سیب ام پی اس بدل تر تنګي کې دفتر کولاو او هغه برازي دا خبره موږ سره ریکارډ باندې یره جی دفتر څخه کوم دی دفتر کولاول سم مثلا نه خو سکیورټي ریزن می کړنه د خبر د چیرې دا وی کورونه چې کوم اجرې دي د حالت خان اجرام شته د انورتاج اجرام شته زموږ یو پروګرام شته د ټیمه کې زموږ د امینه سره خبر روانه بلال جی خبره کوم چې بلال خپل خبره وکړه بلال محمد بلال تاسو خبره چې ته مخکې کومه بلال وایي چې د جوبته ناراضي او وایي چې جوبته ناراضي یو خبره کوي او دویم خبره دا کوي چې بجلی پاکستان اکول والا راکړی دا وایي چې بجلی نه کټ کو سټیډیم ته نو ان شاء الله دا خبره موږ ډیسکس کو ټیمو سره سره بجلی هم تراشي ان شاء الله خو د وبو خو لکه ما هو ته چې موږ ول ورکو نه بیا ما ته ټلیفون کېدل چا به دا موټر زما پکار دی موټر مې پکار دی سره دغه یو به یو ټلیفون کو پیپ مې پکار دی نو پیپ هم لاړو ما پکار موټر نه لاړو او دې دا کسان پکشته خو لکه جی نشته څنګه دې توشه دا موټر ها ان شاء الله چې ستا سوې چې بجلی وته نشته بجلی وته راشي بلکې زما دغه ځکه زمونږ ناظم صاحب کو دی چې وخت به ان شاء الله بوله بجلی ورکی او ارسه چې وی ان شاء الله کوبه زمونږ ګورنمنت ته تاسو موږ ته کوم دی په یو پیپر باندې چې کوم دی سه اپلیکیشن باندې ولیکي چې کوم مسایل پکې ان شاء الله سلوري ګرځي ان شاء الله ټول پکې خلک ده صحیح شاد صاحب دا خبر به هم کومه خبرې ما ته ډېر زیات راځي ترقیاتي پندونه حل کړي خو یو مرګري چې د شکور د مونږ ګوري هغه چې زمونږ د شکور چې کوم روډ دی د مندړی ته شکور روډ پورې هغه باندې هم دې خبره کوي چې هغه تاسو کوي نو دا علاقې هم تاسو ته ای کې جس فند شوی دی او هغه ما کار شروع شوی ډیر علاقه په کوشه د چې کوم د مندنی د شالم دی د دې نواله تر د مارغانه پور طرف په کوشو او نور ما چې کوم دی کار روان دی په ان شاء الله واخو دغه دی او بل زمونږ چې کوم دی زمونږ د ام پی اس په ام سی تنګي کې په حصار نهره کې او په شکور کې په ټول ځینو کې چې کوم دی دغه ټینډر شي دي صحیح د ترقیاتي دغه ان شاء الله یو جال چې روان دی تاسو به وینئ ان شاء الله جال تاسو خبره کوي خبرو بلګه مخ خبر راځي چې ټیم هم څه شارټ ته ترقیاتي پندونه خبر راځي اکثر پرون هم د احتجاج شو میا مشتاق په دغه کې چې هغه هم ته اعلان نه کړی اعلانات کړی دي او ساته دا هغه کلیر کوم دي اته شو چې مخکې به د تحصیل چې کوم فندو کې به 30% چې کوم دی فند یحیی جان صاحب او 20% به دغه ورکو دا مشتاق لورکو ټول تحصیل فند نه هغه بیا د سلو چې چونکه محدود حکومت ته زمونږ دغه کولیشن ختم شو نو بیا د پیسو چې ایکوال فند ډیسټریبیوټ کیږي ناظم او عام کونسلر دی ټول ته به یو شان فند ډیسټریبیوټ کیږي نو پای کې چې کم فند دی مشتاق خپل زی او الریډي د ابازو خپل کونسل دغه شته ناظم شه زیات صاحب نو هغه خپل فند زینو مشتاق پرون ماته وی چیرې لکه زه خو د خپل کونسل فند وی نشم ورکولې مخکې موږ 30% فند ملاوي دو اوس موږ ته نه ملاوي ګو موږ فند ایکوال ډیسټریبیوټ کو نو چې کله ایکوال ډیسټریبیوټ کیږي نو
بیا د هغه ځای د عوامو حق چې کوم دی ته ابازوله یا تنګیله یا ګل آباد له یا چې کوم دی میرزاډي له نشي ورکولی نو دوی هر خپل ویلیج د کوم ام سی دی یا یو سی ده دغه شته تحصیل ممبر شه هغوی سره فنډ دی په کار ده چې هغوی نه یوټیلایز کړي د دوی دغه زموږ ناظم دی د زیات صاحب هغه سره کنټیکټ وکړي. اچھا جی تیر پروګرام کې صاحب حق صاحب هم دا خبره کول هغوی څه هم دا خبره مو ډسکس کړه پی ټي آی ملګرو پکې دوه درې کال نه وکړه هغوی چې موږ ته هم کارونه نه دي شوي خلکو ته مختورن شي بالکل خلک راته مخې ته وایي چې څنګه ستاسو حکومت دی او اوس به موږ کارونه نه شو زیات خلک دا ګیلې کوي چې نن خبره نه ډېر ټایم خبره نه اصل کې جی خبرو کې فنډ ته چې ملاويږي پرس کړه کاکا چې کوم دی پرس تحصیل ام سی چې کوم دی تحصیل کونسلر دی نو فنډ ملاويږي د ام سی تنګي د پاره د یو ورکر د پاره ملاويږي چې دا به چې کوم دی صرف د پی ټي آی ورکر ته بکیږي او دا بل چې کوم دی دا ورکر ته باندې کیږي فنډ کو پرس کړه لغ کور ته وړي یا چې کوم دی زیات کور ته وړي یا بل چا کور ته بیا تاسو خبر کول شي کو فنډ لګي دلی نو کوتا ته نشي ونه بل مسلمان ته بشي یو بل ته بشي خو لکه دونه فنډ هم نه چې لکه اربون روپے به خو 50 लाख او 40 लाख دونه فنډ دی کنه الریډي تنګي کو تاسو وګوره تنګي ډیر ګنجان آباد دی دغه سره هم سره دا خبره ډسکس کړې و دغه زیات ټیکس لا چې تاسو کوم د ټیکسي زیات دا ټیکس نه تلو بل ټول باندې کارونه کیدا وسنګ بل خو حکومتي دغه د خو په خوان راشي د سیستم روان دی چې د حکومت ته پیدا مې دي څه پیدا شو چې 1 लाख روپیا راکې او په لاب کې رانه دیش کې ته واپس ویول څنګه بس دا خو یو پروسس دی روان دی د ار ګورنمنت کې سره روان وي پوښلې نو دا کوم څه نشو دې تاسو اتفاق کوي څه سره جی چې دا څومره ټیکس ټول نه کټ کیږي او یره چې کوم ملک اوسه کې دای ملک قانون منه بس چې دا اوس موږ کوم ملک اوسه کې دا قانون دی بس دا نه غواړي چې دا ټیکسونه ته ختم کړي شي او څومره یره جی په کار خوده چې اوشي خو چونکې د ملک دا خبره صوبې سملې کې به باسو شي او په کار دا چې دغه پوښتنه ده خبرو شي بالکل جی خبرې وځي کوو کمنټس دا جیم ته ډېر زیات ګرځ مینه روان دي او نن بستاوس نه جی د خبرو نظر بیا معذرت کوم ته کمنټس نشم ویلې چې ټیم موږ شارټ ته ان بل اساس تاسو سره ته هم زو بلدیاتي الیکشن روان دي خالي ظالم کوم طرف روان دي تاسو اور چیزي تاسو امیران هم جیت بشي وي په یو تحصیل کې چې صدر شاته به هم پرې خبرې کوي تاسو څه صورت حال دي دا جماعت جی جماعت چې کوم شي نامینیشن کو جی هغه دستوري وي صحیح دویمه د بلدیاتو ان شاء الله تعالی چې ما دا خبره مخکې ذهن لراغلی وه خدا د الله احسان دی زما هغه ترجماني ته وکړله جی را روان بلدیاتي الیکشن کې جی دا ان شاء الله تعالی د دومره مطمئن یم جی چې بالخصوص په تحصیل تنګي کې صحیح او فضل الله 400 کې صحیح دا به ان شاء الله جی وای سفرست صحیح ان شاء الله بالکل جی اجي صاحب دیوان مزه یو وخت تر کم دي صحیح دی بار دغه کی لایو جی دیوان مزه یو لایو سروې کوم او شاید سبا وي هم دی ماته ویل چې سروې لایو کې ځکه چې اکثر زموږ زیات مرګي دا وایي چې تاسو ریکارډ سروې کې بیا پکې یو پارټي پکې کټ کې بل پکې راولې زیات خلکو ته دا وایي شاید سبا بلدیاتي الیکشن روان دي صورت حال ونجي سوي کم طرف ته وځي کم طرف ته ونه ځي صورت حال وځي یره جی کو تاسو وګورئ زموږ خو په هر دغه چې کوم مقابله بیا ځان لوي صحیح موږ د کولیشنز کیږي صحیح کې دي شي ان پی جی یو آی او جی آی دا کولیشن وکي دغه چې کوم دی دا شرپو کې سره مثال سره کولیشن وکي زموږ خو څنګه دی ځان لبه زمونږ دغه وي ځکه چې زمونږ د مشر خبره کلیر ده چې ان شاء الله کولیشن سره نکو او موږ ان شاء الله په خپل کارکردګي باندې د عوامو سره په لایزون باندې او په خپل مخلصي باندې په خپل دیندار ان شاء الله الیکشن کو باقي د عوامو خو ده چې عوام سره فیصله تاسو جی صدر څوک پر راځي چې تاسو طرف نه په الیکشن کې اخو چې پارټي په سره پارټي چل ټیکټ ورکو بس اخو زمونږ بس خبره نشته بس اخو چې پارټي چا کم کس نامینیټ کو بس موږ د عمران خان موږ د پرغم عمران خان مطلب جی کم چا چې کوم نامینیټ کوي بس چې څوک نامینیټ شي موږ سپورټ کوو ان شاء الله صحیح بالکل جی پروګرام خپل خبرې زموږ د هر هفته جی رواني ان شاء الله دې کې مېس کې هم موږ پروګرامونه اډ کوو ځکه چې خلکو موږ سره زبېدو چې زلمینه سره زیاته پروګرامونه بار خلک غواړي او په هغه کې مونږه ځکه نه کې چې اکثر مصروفیات موږ ته زیاتې شارټ خبرې وځي اخري خبرې به صرف کمنټس په مرګو بیان کما بیا د دوی هم ډېر زیات ضروري کارونه موږ سره خپل مطلب وختونه چې موږ لا کړی دي عثمان علم خو موږ غواړي محفوظ الله خان زموږ چیف ایگزیکټیو هغه موږ غواړي ډېر مننه چې تاسو
مختار علي ستاسو خبر چې ما د شکور نه وکړه چې شکور روډ باندې بګوي چې کار ډېر ضرور شي هغوی دا وایي چې 2 کال نه روډ خراب دی خو چې پر یو خبره کوم عدنان احمد هغه هم چې موږ ګوري سمیع الله حسرت مهرباني چې تاسو هم چې تاسو زموږ پروګرام ګورئ افتاب محمد ناظر جال خوشي مهرباني چې تاسو ډېر زیات کمنټس دي روان دي محمد بلال صاحب چې نمونه بوالم سکندر حیات میا عثمان او افتاب محمد جی ډېر زیات کمنټس چې موږ سره بالکل جی تاسو به بالکل دا ځل ګیلې نه کوئ انشاءالله روان پروګرام کې به ستاسو ننني کمنټس چې دي دا به چې روان پروګرام کې موږ سره د وخت شاټیج جي اخر کې به صرف څه میسیج ورکول غواړئ څه پیغام قوم ته بس قوم ته دا پیغام دی چې جی د ملک د ترقیات د ترقی جی د قوم د خوشحالۍ جی د ملک د سلامتیا لپاره چې کوم کسان مخلصین وي جی هغوی سره دې ملګرتیا وکړي صحیح ښکلی میسیج ورکړئ شاته تاسو میسیج ورکول غواړئ دوباره کاکا دا خبره لږه مخکې کومه کاکا چې څنګه وایي چې ملک سره قوم سره چې کوم مخلص دي جی زه یم چې دوی هغوی له بار بار چانس ورکوي ځکه چې ملک وجوتول دي صحیح پوه شولې ملک چې کوم دی هغه پاسول دي قوم پاسول دي په یو ځل باندې چې کوم دی روم واز نټ بلټ ان ډے روم خار په یو ورځ نه جوړېږي دا ډېر ټایم غواړي صحیح نو دغه یو میسج دی چې کوم ملک ته مخلص دي هغوی له چې کوم دی بار بار چې کوم دی ټایم ورکړي شي صحیح ډېره مهرباني پروګرام چې خپلې خبرې هر هفته به انشاءالله تاسو سره ډسکس کوو روان پروګرام پورې به تاسو نه اجازه غواړو دلوي الله پامان